د غرغښت رادیو تلویزیون درنو لیدونکو او ریدونکو او ګرانو زده کوونکو هیله ده چې روغ او جوړ به وای. د لسم ټولګي د ریاضي په مضمون کې نن ورځ موضوع ده د پولینوم د ضریبونو مجموعه پیدا کول. په تیر ساعت کې مو د پولینوم د قیمت په پیدا کولو باندې بحث کړی و. نن ورځ د یوه پولینوم د ضریبونو مجموعه څنګه پیدا کولی شو. که چیرې په پولینوم کې د ټولو متحولونو پر ځای یو وزه شي، نو موږ ته د پولینوم د ضریبونو مجموعه په لاس راځي. یعنی کله چې تاسو د یوه پولینوم د ضرایبو یا ضریبونو مجموعه پیدا کوئ، نو په پولینوم کې به د ټولو متحولونو پر ځای باندې یو یو وزه کوي. وروسته به دغه عددونه سره جمع او تفریق کړئ، نو د پولینوم د ضریبونو مجموعه به په لاس راشي. د بیلګې په توګه د پی اکس پولینوم مساوي دی ل شپږ اکس مربع منفي دوه اکس جمع لس. د دې پولینوم د ضریبونو مجموعه پیدا کړئ. څنګه پیدا کوئ ضریبونو مجموعه؟ په پولینوم کې به د متحولونو پر ځای، دلته خو یوازې یو متحول دی اکس، که ډیر متحولونه وي د هغوی پر ځای به هم د ټولو پر ځای به یو یو وزه کوئ. یعنی د پولینوم څخه پی یو پیدا کوو. پی یو مساوي کیږي له شپږ ضرب یو مربع منفي دوه ضرب یو جمع لس. دا ورسره ساده کوي. پی یو مساوي کیږي له یو چې مربع شي یو کیږي شپږ ضرب یو شپږ منفي دوه ضرب یو دوه جمع لس. دا سره جمع او تفریق کوي. شپږ منفي دوه څلور، څلور جمع لس څوارلس. نو د دې پولینوم د ضرایبو مجموعه څو سره مساوي کیږي؟ له څوارلسو سره مساوي ده. یا یو څو نور مثالونه د کتاب څخه راخلو. یو بل مثال دی د پی اکس یو پولینوم راکړل شوی دی. د پی اکس پولینوم مساوي کیږي له دوه اکس مکعب جمع پنځه اکس مربع منفي درې اکس جمع یو. د دې پولینوم د ضریبونو مجموعه پیدا کړئ. څه به وکړئ؟ په پولینوم کې به د اکس پر ځای یو وزه کوئ. پی یو پیدا کوو ترې. پی یو مساوي کیږي له دوه ضرب یو مکعب. چیرته چې اکس یا متحول وینئ پر ځای یې یو یو وزه کوو. منفي درې ضرب یو جمع یو. له دې ځایه پی یو پیدا کیږي. پی یو مساوي کیږي یو چې مکعب شي یو کیږي دوه ضرب یو دوه جمع پنځه ضرب یو مربع پنځه منفي درې ضرب یو منفي درې مثبت یو مساوي کیږي له دوه جمع پنځه اووه، اووه منفي درې څلور، څلور جمع یو پنځه کیږي. نو د دې پولینوم د ضریبونو مجموعه څو سره مساوي ده؟ له پنځو سره مساوي کیږي. یا یو بل مثال دی د دې پولینوم د ضریبونو مجموعه پیدا کړئ. فرض کوي پولینوم راکړل شوی دی چې پی اکس وای. پی اکس وای یو پولینوم دی. مساوي کیږي له اکس په توان د څلور جمع څلور اکس مکعب وای جمع شپږ اکس مربع وای مربع جمع څلور اکس وای مکعب جمع وای په توان د څلور. د دې پولینوم د ضریبونو مجموعه پیدا کړئ. نو ضریبونو مجموعه چې پیدا کوئ د دواړو متحولونو پر ځای به یو یو وزه کوئ. یعنی پی یو یو پیدا کوو. پی یو یو مساوي کیږي له یو په توان د
څالور جمع څالور ضرب یو مکعب وای پر ځای یو جمع شپږ ضرب یو مربع وای مربع پر ځای یو مربع جمع څالور ضرب یو مکعب جمع یو په توان دی څالور دا اوس ساده کوي پی یو یو پیدا کوو پی یو یو مساوي کیږي له یو په توان دي څلور یو کیږي جمع یو چې مکعب شي یو څلور ضرب یو به څلور شي جمع یو مربع یو کیږي بیا یو شپږ ضرب یو شپږ جمع څلور ضرب یو څلور یو په توان دي هر عدد بیرته یو کیږي از دا سره جمع که یو جمع څلور پنځه پنځه جمع شپږ یولس یولس او څلور پنځلس جمع یو شپاړس کیږي د دې پولینوم د ضرایبو مجموعات څو سره مساوي کیږي له شپاړسو سره مساوي ده یا یو بل مثال په کتاب کې دی دا هم د کتاب مثال و مثال راکړل شوی دی د یو پولینوم دی اوه اکس مربع منفي پنځه اکس منفي یو کل پر توان دی شپږ سوه کل پر توان دی شپږ سوه ضرب دوه اکس مکعب منفي یو کل پر توان دی اوولس دوه اکس مکعب منفي یو کل پر توان دی اوولس ضرب اکس جمع دوه کل پر توان دی څلور د دې پولینوم د ضریبونو مجموعه پیدا کړئ د دې پولینوم د ضرایبو مجموعه څومره کیږي په پولینوم کې به د اکس پر ځای باندې یو وزکو اکس ته یو قیمت ورکئ اکس مساوي یو وزکوو وینئ اووه ضرب یو مربع منفي پنځه ضرب یو منفي یو کل پر توان دی شپږ سوه ضرب دلته هم یو وزکوو دوه ضرب اکس مکعب پر ځای یو مکعب منفي یو کل پر توان دی اوولس ضرب دلته هم اکس پر ځای یو یو جمع دوه کل پر توان دی څلور دا اوس ساده کړئ اووه ضرب یو مربع او یو چې مربع چې یو کیږي اووه ضرب یو اووه منفي پنځه ضرب یو منفي پنځه منفي یو کل پر توان دی شپږ سوه ضرب یو چې مکعب شي یو کیږي دوه ضرب یو دوه منفي یو کل پر توان دی اوولس ضرب یو جمع دوه درې کیږي درې په توان دی څلور دا ساده کوي اووه منفي پنځه دوه دوه منفي یو یو کیږي په دې کوس کې یو په توان دی څو شپږ سوه ضرب دوه منفي یو یو کیږي یو په توان دی اوولس ضرب درې په توان دي څلور درې په توان دي څلور یو اتیا کیږي یعنی درې درې څلور وارې ضرب کړئ درې ضربې درې نه نه ضربې نه بیا یو اتیا نو یو چې په هر توانې پورته شي یو کیږي یو په توان دي شپږ سوه یو همدا علت ده چې دلته دومره غټ توان لیکلی دی ځکه قاعده کې مونږ ته یو حاصلېږي که بل عدد حاصلېدلی بیا دومره لوی توان نه لیکي او یا که ولیکلو هم هغه بیا ساده کیږي نه لکه مثال دوه په توان دي شپږ سوه راغی بس پل به لیکئ ځکه دوه په توان دي شپږ سوه د دې عدد ضربول هم وخت ضایع کوي هم دومره مهمه نه وي همداسې خپل پرېښودلی کیږي یو په توان دي شپږ سوه یو کیږي یو په توان دي اوولس یو کیږي ضرب یو اتیا مساوي کیږي له یو اتیا سره نو د دې پولینوم د ضریبونو مجموعه څو سره مساوي کیږي د یو اتیا سره مساوي ده فرضاً یو بل مثال په پام کې نیسو اکس منفي درې وای کل پر توان دی څلور دا یو پولینوم دی د دې پولینوم د ضریبونو مجموعه پیدا کوي اکس منفي درې وای کل پر توان دی څلور د دې پولینوم د ضریبونو مجموعه چې پیدا کوي نو په پولینوم کې به د متحولونو پر ځای د اکس او د وای پر ځای یو یو
وزه کوي ایکس پر ځای یو دی وای پر ځای هم یو وزه کوو یو منفی درې ضرب یو کل پر تاوان دی څلور دا مساوي کېږي له یو منفی درې ضرب یو منفی درې یو منفی درې کل پر تاوان دی څلور یو منفی درې منفی دوه کېږي منفی دوه په تاوان دی څلور منفی دوه په تاوان دی څلور مثبت شپاړس کېږي منفی عدد چې جب توان ولري علامه مثبت کېږي مثبت شپاړس نو د دې پولینوم د ضریبونو مجموعه له شپاړسو سره مساوي کېږي بل یو مثال له تمرین څخه راخلو په تمرین کې وا پوښتنه شوې ده چې کچیرې د دې پولینوم ام اکس مربع منفی دوه اکس جمع یو د دې پولینوم د دې د ضریبونو مجموعه دا یو پولینوم دی د ضریبونو مجموعه یې اتلس وي د ضریبونو مجموعه یې اتلس وي نو د ام قیمت پیدا کړی د ام قیمت پیدا کړی که چیرې د دې پولینوم د ضریبونو مجموعه څومره وي اتلس وي نو د دې پولینوم څخه د ام قیمت پیدا کړئ څنګه د ام قیمت پیدا کوی اول به په پولینوم کې اکس پر ځای یو وزه کړو تر څو د ضریبونو مجموعه موږ ته په لاس راشي یعنی ام ضرب یو مربع منفی دوه ضرب یو جمع یو او دا د ضریبونو مجموعه د سوال مطابق څو سره مساوي را کړې اتلس مساوي اتلس کوو اوس د ام قیمت له دغې معادلې څخه پیدا کړي ام ضرب یو مربع ام کېږي منفی دوه ضرب یو منفی دوه جمع یو مساوي اتلس ام خپل لیکو منفی دوه مثبت یو دا به منفی یو شي علامه چې مختلفې وي عددونه به سره تفریق کوی منفی دوه مثبت یو منفی یو کېږي مساوي کېږي د اتلسو سره اوس له دې ځایه ام قیمت پیدا کوو ام به مساوي شي اتلس منفی یو ښي طرف ته ولیږئ مثبت یو بشي ام مساوي کېږي له اتلس جمع یو نونسو سره یعنی د دې پولینوم څخه د ام قیمت نونس دی که ام پر ځای نونس وزه شي نو د پولینوم د ضریبونو مجموعه به نونس اتلسو سره مساوي شي بل بحث که څه هم په کتاب کې دا نه دی اخیستی او بعض ځایونو یا سوالونو یا خاص په کانکور کې یو نیم سوال سره مخامخ کېږئ د پولینوم د ثابت احد پیدا کول د پولینوم د ثابت حد پیدا کول د یو پولینوم ثابت عدد یا ثابت حد څنګه پیدا کولی شو شاید ځینو حالتونو کې دغه موضوع زده کوونکو ته اسانه معلومه شي خو په بعضي مثالونو کې دا هم لږ کار غواړي د پولینوم د ثابت عدد پیدا کول فرض کړئ یو پولینوم در کړل شوی دی چې پی اکس پولینوم مساوي کېږي له اکس په تاوان د څلور جمع اته اکس مکعب منفي دولس اکس جمع اووه د دې پولینوم ثابت حد یا ثابت عدد څو دی اوس دې ځای کې خو د ثابت عدد پیدا کول اسانه دي ډایرکټ پوهیږو چې ثابت عدد څومره دی اووه سره مساوي دی اووه د دغه پولینوم ثابت حد دی یا ثابت عدد دی خو او ثابت عدد په عمومي ډول څنګه پیدا کیږي کله چې تاسو ته یو پولینوم درکړی وي چې د دې پولینوم ثابت عدد پیدا کوي نو په پولینوم کې به د ټولو متحولونو پر ځای صفر وزه کوو
کچیر دیو پولینوم څخه ثابت حد یا ثابت عدد غختل شوی وی نو پراکړل شوی پولینوم کې با د ټولو متحولونو پر ځای باندې صفر وزکای په دې سره د پولینوم ثابت عدد پیدا کی یعنی پی صفر چې پیدا کی دا ثابت عدد درکوي پی یو د پولینوم د ضریبونو مجموعه په لاس درکوي یعنی دلته چې موږ ثابت عدد پیدا کوو په پولینوم کې د ایکس پر ځای صفر وزه کوو دا حد صفر شو صفر پولینوم یا پی صفر بو په دې پولینوم کې به پی صفر مساوي له څو سره شي له اووه سره پی صفر مساوي اووه همدغه پی صفر د پولینوم دی ثابت حد څخه عبارت دی فرض کړئ تاسو ته یو مثال درکړل شوی دی چې د دې پولینوم ثابت حد پیدا کړی پولینوم لاندې لیکو ثابت حد یې پیدا کړی پولینوم داسې دی چې پی اکس پولینوم دی پی اکس پولینوم مساوي کیږي له اکس مربع من پی شپږ اکس جمع څلور کل پر تاوان دی درې سوه پنځه کل پر تاوان دی درې سوه کل پر تاوان دی دلته څو لیکو کل پر تاوان دی دوا نو عدد ځکه نه لیکو چې دلته بیا د پولینوم د قیمت په محاسبه کولو کې ستونزه جوړوي ضربې دلته یو بل حد لیکل شوی دی درې اکس منفي یو کل پر تاوان دی درې سوه پنځه ضربې اکس جمع دوه کل پر تاوان دی دوه د دې پولینوم ثابت حد پیدا کوي وینئ اوس په دې کې که تاسو ډایرکت ووایئ چې ثابت حد دومره دی فرض کړئ جامع څلور ورسره دي اوس تاسو دلته نشئ ویلی چې د دې پولینوم ثابت حد یوازې څلور دی وینئ جمع څلور هم لري اوس د دې پولینوم ثابت حد چې پیدا کوئ تاسو مجبور کیږئ چې د اکس پر ځای صفر وزه کوي نو د دې پولینوم څخه پی صفر پیدا کوو پی صفر مساوي کیږي له دا حد به صفر شي منفي شپږ اکس هم صفر دلته به څو پاتې شي څلور څلور مربع ضرب دلته هم صفر وزه کوي صفر چې وزه کوي درې ضربې صفر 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 منفي یو منفي یو په تاوان دي څو درې سوه پنځه ضربې دلته هم صفر وزه کوي صفر جمع دوه به دوه شي دوه مربع جمع څلور دا اوس ساده کوو څلور چې مربع شي شپاړس ضرب منفي یو چې تاک توان ولري درې سوه پنځه تاک عدد دی منفي یو په توان د تاک عدد بیرته منفي یو کیږي ضربې دوه چې مربع شي څلور مثبت څلور خپل لیکو دا ساده کوي شپاړه ضربې منفي یو ضربې څلور دا به منفي څلور شپېته مثبت څلور مساوي کیږي له منفي شپېتو سره معنا د دغه پولینوم د دې پولینوم ثابت عدد یا ثابت حد څو سره مساوي دی له منفي شپېتو سره مساوي کیږي نو کله چې د یو پولینوم ثابت عدد غوښتل شوی وي په یو پولینوم کې ثابت حد درنه غوښتلی وي فرضاً پی اکس وای مساوي دی له اکس په تاوان دي څلور منفي درې وای مربع جمع اکس مربع جمع دوه وای مثبت درې کل مربع منفي یو د دې پولینوم ثابت عدد پیدا کوي که د ضریبونو مجموعه غوښتلې وي په دې سوال کې د ضریبونو د مجموعې لپاره پی یو یو پیدا کوي
پی یو یو د ضریبونو شیدر خی مجموعه ته خی او کدی دی پولینوم ثابت حد غختلی وی نو د متحولونو پر ځای سپر سپر وزکو د ثابت حد د معلومولو لپاره سپر وزکو وینای فرض کې مونږ ثابت حد پیدا کوو پی سپر سپر پیدا کړئ د ایکس او وای پر ځای سپر وزکو سپر په تاوان دي څلور منفي درې ضرب سپر مربع جمع د کوس په داخل کې سپر مربع جمع دوه ضرب سپر جمع درې کل مربع منفي یو سپر په تاوان دي څلور دا سپر کیږي سپر سپر دلته درې مربع درې چې مربع کوي نه من پی یو مساوي کیږي له اتو سره د دې پولینوم ثابت حد څو سره مساوي دی د اتو سره مساوي کیږي ګرانو زده کوونکو د نن ورځې د لسم ټولګي د ریاضي درس تر همدې ځایه پورې وو مننه گرانو زده کوونکو د لسم ټولګي د فزیک د مضمون نوبات دی په تیر ساعت کې مو د اهمیت وړ رقمونو په تعریف باندې او مفهوم باندې مو خبرې کړې وې نن را او یو د اهمیت وړ رقمونو پیژندنه لپاره مو یو رول یا قاعده ویلې وه چې د پیسیفیک اټلانټیک رول په نامه یادېدله د دې قاعدې پر اساس مو ویلي وو چې کوم رقم یا عدد چې مونږ ته راکړی وي هغې ته کتل کیږي که چیرې عدد اشاري برخه ولري که چیرې عدد اشاریه ولري فرضاً عددونه یې راکړي دي صفر اشاریه صفر څلور صفر دوه پنځه صفر صفر یو دا عدد دی او یو بل عدد راکړ شوی دی دیارلس زره پنځه سوه یو عدد اشاریه لري او بلکې اشاري خانه یا اشاري ټکی موجود نه دی دې لپاره مو ویلي وو چې که چیرې عدد اشاریه ولري نو د پیسیفیک رول څخه استفاده کیږي یعنی مونږ یا د چاپ طرف نه راځو چاپ طرف نه مو حرکت پیل کوي ښي خواته به ځئ د چاپ طرف نه ښي خواته داسې حرکت کوو مخته ځو اول غیر صفري رقم سره چې ټکر شو یا مخامخ شو نو له همدغه ځایه به له همدې ځایه د اهمیت وړ یا باوري رقمونو شمیرنه یا حساب را پیل کوو وینئ دې خواته روان یو اول غیر صفري رقم نن زیرو ډیجټ سره چې مخ کیږی هغه څو دی څلور دی نو مخته پسې ځو ښي خواته ځو د چاپ نه ښي خواته ځو چاپ نه ښي خواته حرکت کوو لومړی غیر صفري عدد سره چې کله مخامخ شولی له همدې ځای نه د اهمیت وړ رقمونو شمیرنه پیل کوي هغې خواته یعنی ښي خواته په تللو سره چې مخې ته هر رقم در تللو که هغه صفر راتله بیا وروسته د اول غیر صفري رقم نه شاته که صفر یعنی د صفر نه تر نو پورې چې هر رقم مخې ته در تللو هغه به څه شی وي هغه به سیګنیفیکنټ ډیجټس یا د اهمیت وړ رقم به وي وینئ څلور مخته ځو صفر دوه پنځه صفر یعنی یو دوه درې څلور پنځه شپږ په دې کې د اهمیت وړ رقمونو تعداد څومره دی شپږ د اهمیت وړ رقمونه لري دغه عدد دای که بیا اشاریه نشته که اشاریه نوی بیا با کومی خوانه رازی بیا با لخی خوانه رازی لخی خوانه با چپ طرف ترازی یعنی دست حرکت بکوایی دی خی طرف نبا چپ خواه ترازی
اول غیر سپری عادت سره چې کله ټکار شولای یا مخ شولای له هماغه ځای نه به حساب شروع کړي د اهمیت وړ رقمونو وینئ د سپرونو راتېرېږي. اول غیر سپری رقم څو دی؟ پنځه دی. پنځه اهمیت وړ رقم شو، درې د اهمیت وړ رقم دی، یو د اهمیت وړ رقم دی. نو په دې محاسبه کې سیګنیفیکنټ فیګرز یا د اهمیت وړ رقمونو شمیر څومره دی؟ درې دی. په دې کې درې باوري رقمونه شتون لري چې هغه پنځه دي، درې دي او یو دي. اوس راځو د اهمیت وړ رقمونو د کتاب قاعدو ته. کتاب کې دغه قاعده نه ده راخیستې، اکثرو کتابونو کې دغه قاعده مو چې کومه ذکر کړل ته نه وي. د اهمیت وړ رقمونو قاعدې کتاب کې چې کومې راخیستې دي څنګه یې پیژنو؟ اولې قاعدې ته راځو. اوله قاعده دا ده چې ټول غیر سپری رقمونه د اهمیت وړ رقمونه دي. ټول غیر سپری، یعنی هر ډول عدد چې تاسو ته درکړی و، ټول غیر سپری رقمونه د اهمیت وړ رقمونه دي. مثال په توګه یو عدد راکړ شوی دی 3.12 جولا. د یو جسم انرژي محاسبه شوې ده 3.12 جولا. یو بل عدد دی 4125 سانتی متر، یا نور داسې ارقام دي. فرضاً 0 سانتی گرید تودوخه. وینه دی ټول غیر سپری رقمونه د سپر خلاف رقمونه د اهمیت وړ رقمونه دي. دا یو عامه قاعده ده. وینئ په دې کې دا درې واړه رقمونه که درې دی، یو دی، دوه، وینئ په دې کې دا درې واړه رقمونه که درې، یو او څلور، د درې واړه رقمونه غیر سپری دي. نو په دې کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر څومره دی؟ درې دی. درې د اهمیت وړ رقمونه لري. اس اف د اهمیت وړ رقمونو په خاطر لاندې لیکو. په دې کې وګورئ، وینئ یو، دوه، درې، ټول څلور رقمه دي او څلور واړه رقمونه نن زیرو دي، غیر سپری دي. نو په دې کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر څومره دی؟ څلور د اهمیت وړ رقمونه لري. په دې کې اهمیت وړ رقمونه څو دي؟ ودر سانتي ګرید. دوه د اهمیت وړ رقمونه لري، د درې عدد او د څلور. نو اوله قاعده دا شوله چې ټول غیر سپری رقمونه نن زیرو ډیجټس. دا څه شی دي؟ دا د اهمیت وړ رقمونه بلل کیږي. دویمه قاعده ته راځو. دویمه قاعده د نورې قاعدې بیا د سپرونو په اړه دي، د سپرونو په مورد باندې دي. دویمه قاعده داسې ده چې هغه سپرونه چې د غیر سپری رقمونو په منځ کې واقع وي د اهمیت وړ رقمونه دي. هغه سپرونه چې د غیر سپری رقمونو په منځ کې راغلي وي، په منځ کې پراته وي، هغه د اهمیت وړ رقمونه دي. لکه د بیلګې په توګه یو عدد راکړ شوی دی 3010 سیکنډ. یو بل عدد دی 0.6005. یو بل رقم راکړ شوی دی 4.1. په دې کې د اهمیت وړ رقمونه وینئ. دغه صفر چې د درې او د یو په منځ کې دی، دا هم د اهمیت وړ رقم دی. معنی په دې کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر څومره دی؟ څلور د اهمیت وړ رقمونه لري. دغه صفر د اهمیت وړ نه دی. په دې اړه قاعده وایو شپږ، صفر، اووه، دا درې واړه رقمونه د اهمیت وړ دي. یعنی په دې کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر څومره دی؟ درې دی. په دې کې هم د اهمیت وړ رقمونو تعداد یا شمیر درې دی. یعنی هغه سپرونه چې د غیر سپری رقمونو په منځ کې واقع وي، هغه د اهمیت وړ رقمونه دي. دا د منځ سپرونو باید یادونه وشي چې منځنیو سپرونو ته سانډویچ
سپرونه هم ویل کیږي. دا د غیر سپری ارقامو منځ کې چې کوم سپرونه واقع وي دوی ته سانډویچ زیرو سانډویچ سپرونه ورته وایي. نو سانډویچ سپرونه چې دي دا د اهمیت وړ رقمونو په جمله کې راوستلی شئ. دریمه قاعده، هغه سپرونه چې د یوه عدد په چپ طرف کې یا د یوه عدد په پیل کې، هغه سپرونه چې د یوه عدد په چپ طرف کې یا د یوه عدد په پیل کې راغلی وي هغه د اهمیت وړ رقمونه نه دي. دا اکثره په اشاري ارقامو کې لیکلی کیږي. فرضاً زه یو عدد لیکم 0.001508، په دې کې د اهمیت وړ رقمونه وګڼئ، یا 0.013، په دې کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر معلوم کړئ. هغه سپرونه چې د یوه عدد په چپ طرف کې راغلي وي، یا د یوه عدد اکثره دا سپرونه خو لکه په مکملو اعدادو کې څوک نه لیکي، په اشاري اعدادو کې لیکل کیږي. نو په اشاري اعدادو کې چې کوم سپرونه د عدد په چپ طرف کې راغلي وي دا سپرونه د اهمیت وړ رقمونه نه دي. اوس په دې کې د اهمیت وړ رقمونو تعداد څومره دی؟ څلور دی. څلور د اهمیت وړ رقمونه، دا منځ کې صفر خو یا دا سانډویچ زیرو چې دی واته تر دا پکې راځي د اهمیت وړ رقمونو په جمله کې، خو دا دې خواته درې سپرونه چې وینئ دا نه راځي. په دې کې دغه چپ طرف ته چې کوم دوه سپرونه وینئ دا د اهمیت وړ رقمونه. نو په دې کې د اهمیت وړ رقمونه څو دي؟ دا دوه د اهمیت وړ رقمونه لري، دا پاس څلور د اهمیت وړ رقمونه لري. نو د چپ طرف سپرونه چې دي دا د اهمیت وړ رقمونه نه دي. څلورم قاعدې ته راځو. څلورم، هغه سپرونه چې د یوه عدد په ښي طرف کې یا د یوه عدد په پای کې راغلي وي، هغه سپرونه چې د یوه عدد په پای کې یا د یوه عدد په ښي طرف کې قطار شوي وي، هغې خواته راغلي وي، دا چې دغه سپرونه باوري رقمونه دي او که نه دي، په دې اړه دوه قاعدې وجود لري. هغه سپرونه چې د یوه عدد په ښي طرف کې راغلي وي یا د یوه عدد په پای کې راغلي وي، د دغو سپرونو په اړه چې آیا دا د اهمیت وړ رقمونه دي او که د اهمیت وړ رقمونه نه دي، په دې اړه دوه حالتونه موجود دي. که چیرې عدد اشاري و، اشاري ټکی پکې و، بیا یاد شوي سپرونه یا دغه د ښي طرف سپرونه د اهمیت وړ رقمونو په جمله کې راځي. ولې که چیرې عدد اشاري نه و، اشاریه نقطه پکې نه وه موجوده، بیا ذکر شوي سپرونه د اهمیت وړ رقمونه نه دي. د بېلګې په توګه 0.004001000 دا یو عدد راکړ شوی دی، او یو بل عدد دلته لرو 0.003000. دا یو عدد اشاري دی او دا لاندې عدد غیر اشاري دی. دغو سپرونو په اړه خبره کوو، دا د ښي طرف سپرونه چې کوم دي، وینې دا عدد اشاري دی. دا سپرونه چې کوم دي دا درې، دا خو د اهمیت وړ رقمونه نه شول د درېیمې قاعدې پر اساس. غیر سپری رقمونه هر وخت د اهمیت وړ وي، یعنې دا رقم اهمیت وړ دی، دا دی، دا منځ کې سپرونه هم د اهمیت وړ دي. یو هم اوس دغه وروستي درې سپرونه عدد اشاري دی. که چیرې عدد اشاري وي نو د ښي طرف سپرونه د اهمیت وړ رقمونو په جمله کې حسابیږي. دا د اهمیت وړ رقمونه دي. مخکې موږ د اهمیت وړ رقمونو په مفهوم کې ویلي وو، په هغې کې مې ته ښودلي وو د خط کش په اړه،
چې هغه کې شکمن رقم او د محاسبي هغه د کوچني تقسیماتو ټول اعداد شامل وي. نو په دې کې اهمیت وړ رقمونه څو دي؟ څلور. وینم دا درې صفرونه د اهمیت وړ نه دي. یو، دوه، درې، څلور، پنځه. دا درې صفرونه هم د اهمیت وړ رقمونه دي. یعنی په دې کې ټول د اهمیت وړ رقمونو شمیر څومره دی؟ اته دي. دی کې وګورئ، دا عدد غیر اعشاري دی. اعشاري نقطه پکې نشته. چې اعشاري نقطه ونه لري، بیا دا د ښي طرف صفرونه چې دي، دا د اهمیت وړ صفرونه نه دي. تاسو به د دې نه دا معنی نه اخلئ چې اهمیت وړ نه دي. دا معنی چې که دا موږ ولیکو که ونه لیکو فرق نه کوي. نه، دا چې کله د واحدات یو بل ته بدلیږي یا کله چې عدد په علمي روش باندې په ساینټیفیک نوټیشن سره لیکلی کیږي، هلته دا صفرونه هیڅ رول نه لري. یوازې دغه عددونه په نظر کې نیول کیږي. نو په دې کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر څومره دی؟ په دې کې د اهمیت وړ رقمونه څلور دي. دا عدد ټول څلور د اهمیت وړ رقمونه لري. نو د ښي طرف صفرونه چې د اهمیت وړ رقمونه دي او که نه، په دې اړه دوه حالتونه شول. که چیرې عدد اعشاري وي، د ښي طرف صفرونه د اهمیت وړ رقمونو په جمله کې راځي یا د اهمیت وړ دي، او که چیرې عدد اعشاري نه و، بیا دغه د ښي طرف صفرونه چې دي، دا د اهمیت وړ رقمونه نه دي. بل یوه قاعده، که چیرې عددونه یې د جمع په حالت کې درکړي وي، یعنی په جمع او تفریق کې، په جمع او تفریق کې د اهمیت وړ رقمونه څنګه معلوموي؟ په جمع او تفریق کې د اهمیت وړ رقم د اهمیت وړ رقمونه څنګه معلومولی شي؟ عددونه یې د جامې په حالت کې درکړي دي. فرض که عدد یې درکړی دی دیارلس اعشاریه یو څلور اووه صفر. جمع یو بل عدد یې راکړی دی چې فرضاً څلور اعشاریه صفر اووه. په دې کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر پیدا کړي. کله چې عددونه د جمع یا تفریق په حالت کې وي، تاسو ته دا سوال درکړ شوی دی چې په دې کې د اهمیت وړ رقمونه څو دي؟ دوه دي، درې دي، څلور دي، پنځه، څومره دي؟ دا به داسې پیدا کوئ. لومړی به عددونه سره جمع کوي. پام کو، دیارلس اعشاریه یو څلور اووه صفر. اې دې سره څلور اعشاریه صفر اووه دا به سره جمع کوي. اوس دا چې جمع شي، جمع کول خو مشکل نه دي. صفر اووه خپل لیکو، څلور جمع اووه یولس، یو حاصل دې ته راځي. یو جمع یو جمع صفر دوه کیږي. اعشاریه په خپل ځای راکوزوو، درې دا به څو شي؟ اوولس اعشاریه دوه یو اووه صفر. اوس به څه وکړي؟ دا عدد به راوند اپ کوي. دا عدد څنګه کوو؟ دا به اوس به ډایرکټ داسې نه وایي چې په دې کې د اهمیت وړ رقمونه دا ټول ورته ګڼئ، یو دوه درې څلور پنځه شپږ دي. نه، دا بیا غلطیږي. دې کې که څوک وایي چې دا شپږ دي، دا خبره سمه نه ده. دا عدد به اوس راوند اپ کوي. که څه هم راوند اپ په راتلونکي کې وایو، څنګه یې راوند اپ کوو؟ راوند اپ کوئ به داسې په دغو راکړل شویو اعدادو کې یا د جمع په عواملو کې، د کوم د جمع عوامل چې راکړ شوي دي، په دې کې به د اعشاري د ښي طرف کمې خانې پیدا کوي. دلته وګورئ، په دې کې د اعشاري ښي طرف ته څو خانې لرو؟ څلور خانې لرو، یا څلور د اهمیت وړ یا باوري ارقام لرو. دلته د اعشاري په ښي طرف کې اهمیت وړ رقمونه څو دي؟ دوه دي. نو دغه حاصل د جمع به داسې راوند اپ کوي چې د اعشاري ښي طرف ته دوه خانې پاتې شي. معنا دغه عدد باید سلمې خانې ته اپ کوي، یو پر سل ته یې باید هغه کوي تقریب یا راوند اپ کوي. یعنې دلته ښي طرف ته دوه عدد دي، نو دا عدد به راواخلئ، په کوم ځای کې به راوند اپ کوي؟ دغې سلمې خانې ته یې راوند اپ کوو. د اعشاري نه
خی طرف ته د اول لسمه خانوی د بل سلمه زرمه لزرمه سلمه خانی ته یا یو پر سل ته د عادت څنګه کوي راوند اپ کوي راوند اپ قاعده بیا ورسته وایو کچیر راوند اپ کیدونکو رقم ل 15 نه زیات وي نو هغه نه به تیر شو د مخت عادت ته به یو جمع کوي څو شي دا اولس اشاریه دینه به سر په نظر وکړي ته یو جمع کوي اولس اشاریه دوا دوا اوس په دې کې د اهمیت ور رقمونه وکسي دې کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر څومره دی څلور واړه رقمونه غیر صفر دي نو څلور د اهمیت وړ رقمونه لري یعنی دا پاس محاسبه چې مونږ ترا کړې ده په دې کې د اهمیت وړ رقمونو تعداد یا شمیر څو سره مساوي دی ل څلور سره مساوي کیږي څلور د اهمیت وړ رقمونه په دې کې وجود لري یا فرض کړئ یو بل مثال په نظر کې نیسو فرض کړئ عددونه درکړې دي دیارلس اشاریه دوا سوا څوارلس بل عدد دی دوا سوا څلور دیرش اشاریه شپږ بل عدد راکړل شوی دی اویا اشاریه درې سوا اویا اشاریه درې سوا پنځوس یا درې پنځوس صفر اکثره د اشاري ښي طرف ته خاني یو یو عدد لولی شپږ اشاریه څو درې اته دا عددونه یې راکړي دي دا مو فرضاً سره جمع کړل دا عددونه مونږ خپلو په دې کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر پیدا کوي څومره سیګنیفیکنټ فیګرز لري د اهمیت اول به دا عددونه څنګه کوئ سره جمع یې کوي دیارلس اشاریه دوه یو څلور دا بل عدد څو دی دوه سوه څلور دیرش اشاریه شپږ اویا اشاریه درې پنځه صفر او شپږ اشاریه درې اته دا ټول سره جمع کړل جمع باندې ډیر کارونه څلور صفر څلور کیږي یو پنځه شپږ اته څوارلس یو حاصل کیږي درې نه دوه نو درې دولس پنځلس اشاریه په خپل ځای یو حاصل یو درې څلور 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 اته اته شپږ څوارلس یو حاصل دوه درې پنځه پنځه او اووه دولس یو حاصل درې درې سوه څلرویشت اشاریه پنځه څلور څلور عدد حاصل شو اوس دا عدد څنګه کوو دا عدد به دا وینو په دې کې څومره د اهمیت وړ رقمونه شته دي تاسو به څه وکړئ دا د جمع په عواملو کې هغه عدد پیدا کړئ چې د اشاري په ښي طرف کې تر ټولو لږ ارقام ولري وینو دا عدد د اشاري ښي طرف ته څو ارقام لري درې دا عدد اشاری نه ښي طرف ته یو رقم لري دا درې لري دا دوه لري نو تر ټولو کم رقمونه چې لري هغه دا عدد دی یعنی د اشاری په ښي طرف کې د کمو رقمونو شمیر څومره دی یو رقم دی نو دا عدد د اشاری تر یو رقم یعنی که یو رقم و لسمې خانې ته یې راونډ اپ کوو دا عدد راخلو لسمې خانې ته به یې راونډ اپ کوي یعنی دغه دا چې راونډ اپ کوی د پنځو نه کم دی پنځو نه چې کم یې سر په نظر ترې کیږي څو شي دا درې سوه څلرویشت اشاریه پنځه اوس به په دې کې د اهمیت وړ رقمونه ورته وښیئ په دې کې د اهمیت وړ رقمونو تعداد څومره دی څلور دی نو پاس محاسبه یا دغه ارقامې چې مونږ ته راکړي دي په دې محاسبه کې د اهمیت وړ رقمونو شمیر څو سره مساوي دی له څلورو سره مساوي دی ګرانو زده کوونکو د نن ورځې درس تر همدې ځایه پورې و په راتلونکي ساعت کې به هم د اهمیت وړ رقمونو او د علمي روش په هکله یو څه خبرې کوو مننه